بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر شوی دی د پروګرام قرباګ الاسلام د ښایسته پروګرام د رڼا سفر سره. هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به یې. ګرانو کتونکو دا پروګرام د دې مقصد نه تاسو ښه خبرې ځکه چې د افغان ټي وي په شیشه باندې تاسو اکثر زموږ د پروګرامونه ګورئ او اورئ چې د پروګرام مقصد چې کوم دی نو هغه د ملک د دین او د پاکې خاورې د نوي نسل داسې انداز کې د خدمت کولو لپاره اقدامات دي چې هر یو وګړی زمونږ د ولس چې دی که هغه په هر ځای باندې دی که هره ذمهوارۍ کې هغه لګیا دی چې د خپل دین د خپل ملک د خپلې پاکې خاورې او د خپل کام ډېر ښایسته انداز کې نه یوازې خدمت وکړي بلکې ورسره مینه هم وساتي. بعضې خبرې داسې وي چې هغه د کتابونو په ذریعه باندې موږ ته میلاو شي، بعضې خبرې داسې وي چې هغه د مختلف ادارو نه موږ ته د سکالرانو نه میلاو شي او زموږ د پروګرام په وساطت سره علما کرام راځي، مشایخ اعظام راځي، دغه شان ورپسې سکالرز راځي، د نوي نسل نمایندګان راځي، هغوی نه موږ محققین راځي، هغوی نه موږ د نوي حالاتو مطابق د ژوند طور طریقې مونږ زده کوو. کوم چې زمونږ د ولس دپاره، زمونږ د دین دپاره، زمونږ د ملک دپاره، زمونږ د کام دپاره هغه فایده مند وي او داسې شخصیات راځي زمونږ د پروګرام ته چې کامله د خپل طرف نه څه حصه ورکړي. یعنې په دې کام کې په دې دنیا کې هر انسان د خپل حصې د کردار ذمہوار دی چې د خپل حصې کردار که په کم حیثیت کې وي چې هغه ولس ته هغه سهولتونه هم ورکړي، هغه ټیلنټ هغه نوي نسل ته او سهولت نوي نسل ته ورکړي چې نوی نسل هم همدې رڼا نه متاثره شي او زموږ په دې سفر کې موږ سره د بهتر ژوند لپاره روان شي. نن زموږ پروګرام په خصوصي توګه باندې په ژوند کې د هغه شعبې دپاره دی چې کوم ډېر اهمیت لري او هغه د نوجوان نسل. نوی کل که دا مونږه اعتماد کې واخیستو، نوی کل که مونږه د دوی رهنمایي په ښه توګه وکړه، نوی کل که مونږه دوی کې د خپل دین او د خپل ملک د خپل کام د خدمت جذبه په ښه طریقې سره رابرسېره کړه، نو همدغه یقین دی چې دوی د کام قسمت بدلولی شي. که مونږ وګورو زمونږ د ملک حفاظت که هغه د فورسز په صورت کې وي نوجوان کوي، دغه شان ورپسې سیول محکمو ته مونږ وګورو، د پولیس ډپارټمنټ ملګري وګورو، مونږ د ملک دننه حفاظت کوي هغه نوجوان کوي، مشران د هغوی رهنمایي کوي، خو نوجوان چې کوم کردار په میدان عمل کې ادا کوي هغه بهترین دی او هغه قابل عمل دی. که ډاکټرز صاحبان دي، که ټیچر صاحبان دي، علما کرام دي، د نوي نسل په ښه انداز کې رهنمایي پکار ده چې کوم مقصد دپاره زمونږ ملک جوړ شوی دی او زمونږ دین مونږ ته کومه حیثیت راکړی دی، کومه تعلیمات مونږ ته راکوي، د مسلمان په حیث باندې د دنیا د ژوند د ترقۍ دپاره او هم د آخرت د ژوند د ترقۍ دپاره چې هغه زمونږ ترلاسه شي. دا نن پروګرام د نوي کل په باره کې دی او د نوي کل نمایندګي به زمونږ په پروګرام کې تاسو د هغوی پروګرامونه د افغان ټي وي لخوا کتلی دي. ډېر ښایسته شخصیت، ډېر محترم شخصیت، بلکې زمونږ د پروګرام نن میلمم دي ډاکټر ابرار خټک صاحب. د هغوی پروګرامونه تاسو کتلی دي او ما ته په دې باندې خوشحالي میلاویږي چې د نوي نسل نماینده دي او په خپل هم ینګ دي او په دې ینګ ایج کې له خیره ډېرې شعبې داسې دي چې هغه یې ترسره کړي دي او په مختلف فورز باندې د نه یوازې د نور مخلوق بلکې د ینګ چې کوم دی نو هغه نمایندګي کوي. نو د هغوی سره دعا سلام، د هغې نه پس به راځو خپل پروګرام طرف ته. ډېر محترم شخصیت ډاکټر ابرار خټک صاحب یو ځل بیا افغان ټي وي سټوډیو ته پروګرام ته په خیر راغلی. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ډېره مننه. ډاکټر صاحب څنګه یې جي؟ زه ښه یم سره، تاسو ښه یئ؟ هلې ځلې له خیره هماغه شان روان دي؟ ډېرې ښې روانې دي د خیره سره. زمونږ چې کوم تاسو سره مختلف پروګرامونه کېږي
نو کتونکو د طرف نه زمونږ ته باقاعده جواب راځي. مننه. ستاسو چې کوم تعارف شی او هغه ډیر کتونکو خوښ کړی دی او د هغوی د طرف نه هم زه تاسو ته هرکلی وایم ځکه ډېر چې مننه. هغوی وایي چې زموږ طرف نه هم سلام ډاکټر صاحب ته وعلیکم ورسوئ که نه. السلام. ډېر او مننه په جی. دې هم خوشحاله شو نوجوان طبقه چې زمونږ نمایندګي نوجوان طبقه نن په پروګرام کې شامل دي موږ ډېر دپاره مننه دي. جی. نو دا موږ دپاره د نوجوان طبقې دپاره او د ټولې معاشرې دپاره د خوشحالۍ باعث دی جي. ډاکټر صاحب هلې ځلې خو به هماغه شان د ځوانانو ستاسو روانې وي ځکه چې تاسو الله فضل له بنیادي چې کوم ستاسو شعبه ده هغه درس و تدریس سره جی، ده. بالکل داسې ده. دې سره سره په مختلف فورمز باندې تاسو نمایندګي کوئ د ځوانانو د هغوی حوصله افزایي کوئ. څنګه چې د ډاکټر علامه محمد اقبال ویژن و د ځوانانو په باره کې تاسو سره چې ما نشیستونه اخیستي نو ستاسو هم د ځوانانو په باره کې بالکل هماغه ویژن دی او هغه تاسو هغه خپل کړي دي لکه ډېر نو دا د مننه. خوشحالۍ خبره راځي. ډاکټر صاحب په نوي نسل او د علامه اقبال په دې نوي نسل باندې اعتماد څومره و؟ بل د دې نوي نسل ذمہواري چې کومه ده هغه د یو فرد په حیث باندې د کام د کور د فرد په حیث باندې د یو ملک د فرد په حیث باندې او د یو مستقبل یا اوسنی ذمہواري دی چې مونږ کله د نوجوان خبره کوو نو د تاسو پته ده د انټرنیشنل سطح مطابق هغوی نن سبا د 11 سال نه اخیستي دي. جی جی. 11 سال نه تر 30 ساله پورې دا د نمایندګي کوي چې دا نوجوان دي. نو د دوی کردار په معاشره کې د علامه اقبال په نظر کې دلته نه به تاسو شروع کوئ ورته جي. ډېره مننه جی. اول خو د افغان ټي وي بیا ستاسو مننه او بیا د کتونکو مننه جی چې د هغوی طرفه دومره مینه راغله. جی تر څو پورې چې تاسو د علامه اقبال او د ځوانانو حوالې سره تپوس کوئ نو زما په ذهن کې د پاکستان د آخري مردم شماري ده. ښه جي. کوم چې زموږ د آخري مردم شماري د پاکستان شوې ده نو زموږ د دې قوم چې څومره د معاشرې هغه وګړي دي جی چې هغوی د سرپرست حیثیت لري جی نو دا د هغوی دپاره زیری هم دی او هغوی دپاره د ذمهدارۍ یو پیغام هم دی جی چې دا ټایم پاکستان کې د وړوکي عمر ښه جي. چې هغه د 3 د 5 کالو نه شروع کېږي مثال په توګه ښه جي. او دا موږ د 30 د 13 کالو ته رسو جی یا د دې نه لږ سیوا هم شو جی نو دا ټایم د پاکستان د آبادۍ تقریبا 15% حصه چې ده ښه جي. دا د هغه د چوکاټ جی د عمر چې کم د ډومبني 15 کالو نه واخله تر 40 کالو پورې رسي. ماشاءالله. بیا په دې کې خصوصا جی هغه تعداد ډیر زیات دی چې کوم تاسو ذکر وکړو چې هغه د 11 کالو نه تر تر 10 10 کالو کالو پورې. پورې ځي. جی د دې نه موږ دا اندازه لګولې شو چې را په پاکستان کې دا ټیم د ځوانانو کم تعداد چې دی جی دا دومره په تیزۍ سره روان دی چې یو اعداد و شمار دا موږ ته ښایي ښه جي. چې تر 2030 پورې به جی په دنیا کې د ټولو نه زیات ځوانان چې د کوم ملک سره وي ښه جي. او خصوصا د عمر د دغه چوکاټ سره ښه جي. هغه به پاکستان هم په هغې کې شامل وي. ماشاءالله ډېر ښه اطلاع تاسو د انټرنیشنلي سطح باندې بالکل راکړې. داسې ده جی. نو دې کې بیا موږ ته 2 بنیادي خبرې مخې ته راځي. جی هغه دا ده چې یاره دا چې کوم عمر دی خصوصا جی یو خو دا ماشوم د 15 کالو عمر کې دی تقریبا 90% مکمل کیږي جی د ده د هغه خاص خاصیتونه راوچتېږي نو دا د ایجوکیشن میدان د والدینو د ذمہداري میدان دی. جی بیا د چې د ځوانۍ په درشل قدم کې دي نو د ریاست خصوصا او د غټو غټو تعلیمي ادارو د رهبرانو کردار په دې کې ډېر اهم دی جی چې دا نوې نسل چې دی د دوی د ذهن د دوی د رویې د دوی د صلاحیتونه جی دا ملک د دې ریاست د پاره د دې بچی د پاره د دې خاندان د پاره استعمال کو جی او الله دې نه کې دا بچی زموږ نه ضایع نشي جی بالکل. او کچره دا بچی د دې تعلیم د دې لارې نه د دې ګذر نه بهر کیږي جی نو دا هم دغه ځوان دی چې بیا د دې ملک د دې ټول ژوندون د پاره د خطرې سبب هم جوړېدی شي. جی نو دا زموږ د پاره ډیره زیاته د خوشحالۍ هم دا خو سره سره د ذمہدارۍ د هم ذمہوارۍ یو پیغام دی چې دا ریاست د دې ریاست چې څومره جی کومو ته وایو چې هغه بنیادی سټیک هولډرز دي جی جی یا د دې ریاست هغه بنیادونه دي جی چې هغوی په دې باندې نظر وکړي او د جی. دې خصوصا خیال وساتي. یعنی کوم چې نوې نسل دی نوې نسل دی خصوصا دا د دې ټوله ذمہواري د تربیت سره
اولنې د مور پلار ذمہواري رااله مور پلار ذمہ راغله. او بیا ورپسې چې کله د ادارو ته حواله شي، بالکل جی ریاست ته حواله شي، حواله شي. ټیچرانو ته حواله شي، مدرسو ته حواله شي، نو بیا د هغې ډېره اهمه ذمہواري ده چې د دې کې پوره خصمانه وکړي. خصمانه وکړي. که دې موږ نه په دې سټیج کې ضایع شو، نو مطلب دا شو چې دا د معاشرې دپاره د ولس دپاره بیا نقصان دی شوي دي. او دې کې بیا زمونږ کردار هم راځي بیا چې موږ نه ولې ضایع شو. نو زمونږ ذمہواري بیا د ټولو نه اول د ده د په کردار سره کې د ټولو نه اولنۍ ده. داسې ده چې که چېرې موږ دا سوچ وکړو چې کله موږ خپله ذمہداري نه قبلو یا خپله ذمہداري نه پوره کوو، نو موږ د خپلې ذمہدارۍ قیمت ادا کوو. هغه دا ده چې که چېرې موږ د دې نه غافل کېږو لګیا دی، نو دا چې کوم نسل زموږ نه د تعلیم د لارې نه اخوا کېږي او الله دې نه کړي د نورو برایانو د کمزوریانو ښکار کېږي، نو همدې معاشرې ته په څه ناڅه شکل باندې نقصان رسي که نه، همدا معاشره د هغې قیمت هم ادا کوي. نو خصوصا دا زموږ دپاره ډېره اهمه خبره ده چې موږ د دې خبرې خیال وساتو. او چې څنګه تاسو خبره وکړه چې که هغه والدین دي، که هغه اساتذه دي، که هغه اداره ده، که هغه معاشره ده، او که هغه حکومتي ادارې دي، چې موږ ټول د دې خبرې پوهه واخلو او د دې دپاره خپل خپل کار وکړو خپل ځای کې چې دا بچي چې دی، دا نسل چې دی، دا د ترقۍ په لار باندې مخې ته لاړ شي. هر ټایم سره خپل مشران، هر یو چې والدین وي، مشران وي، استادان وي، د هر چا خپل کردار وي، نو د خپل بچي، د خپل لقم د بچي کوشش کوي چې د بهتر مستقبل شي. همدغه شان مشرانو کې چې کوم دی، نو علامه محمد اقبال چې کوم یو مفکر مو، عظیم مفکر مو، جی محقق مو، دغه شان یو سکالر مو، یو ډېر لوی عظیم شاعر مو، شاعر مشرق چې کوم دی، سیاستدان مو او قانوندان مو. په دې د دې ټول ژوند په اړخونو باندې هغوی پوره کار کړی دی او ډېر کوشش یې کړی دی. خو چې کوم د هغوی شاعري موږ وګورو که نه جي، او کوم پیغامات وګورو، نو هغوی فوکس چې کوم دی خصوصي توجه په ځوان باندې کړې ده. علامه اقبال په نظر کې د نن نوجوان کم قدر و قیمت دی یا د هغې چې کوم دی نو کم حیثیت دی، د هغوی په زبان کې، د هغوی د اشعارو په ذریعه باندې، که هغه د ترجمې په شکل کې وي، که هغه د شعرونو په شکل کې وي، چې دوی کې یو د کام د دین جذبه پیدا کوي د هغوی په نظر کې. داسې دی چې د اقبال چې کومه شاعري ده، هغه د فن په بنیاد په خپله ځان ته ډېر لوی جوړتیا لري او اوچتوالی لري. خو زه د فکر طرف ته راځم لګیا یم. اقبال په یو شعر کې وایي، د فارسی شعر دی چې نغمه کجا و من کجا، ساز سخن بها نیست، سوی قطار می کشم ناقه بے زمام را. چې شعر چته دی، موسیقي چته ده، او زه چته یم. اصل کې زما مقصد دا نه دی. یوه اوښه ده، خپله لاره ته خطا شوې ده، زه هغه اوښه د خپلې لارې ته واپس راوستل غواړم. اوس دې کې هغه لوی پیغام ورکوي چې دا امت دی، دا ځوان کل دی، او دا زمونږ چې کومه لاره ده، دوی د خپل لارې نه که اخوا شوي وي. د اقبال په شاعرۍ کې خصوصا ځوان ته پیغام دی. تاسو خبره وکړه، کله چې موږ د اقبال د شاعرۍ مطالعه کوو، نو موږ ته مخې ته راځي چې ګوره د هغوی د علاماتو سهاره اخیستې ده. په دې کې د هغه سره د شهباز او د شاهین ډېر لوی علامت دی، هغه سره د ګل لالا یو ډېر لوی علامت دی، او هغه سره د مرد مومن یو ډېر لوی علامت دی. دا بظاهر لفظونه دي، خو د دې په شا باندې ځان ته یو مجسم کردارونه پراته دي. او اقبال چې کله هم د خپلې شاعرۍ بنیادونه مخې ته بوتلي دي، نو د هغه په وړاندې د ځوانانو خصوصي طور باندې د هغوی هغه مقصد مخې ته پروت دی چې ځوان ته اپیل کوي. زه به دا خپله خبره دې نه شروع کوم چې کله علامه اقبال په برطانیه کې و، نو د هغه ته خپل زوی جاوید اقبال یو خط ولیکلو، ورته ویې چېرې داسې وکړئ چې ما ته تاسو یو هارمونیم، یو باجه راواستوئ. نو اقبال خو هغوی ته هغه هارمونیم یا باجه ګراموفون راوانستولو، خو د هغه د دې خط په جواب کې یو نظم راواستو، او د هغه نظم نوم دی جاوید کے نام. دا نظم چې دی دا اصل کې د جاوید په نوم باندې هر هغه ځوان ته دی چې دا هغه د امت سره تعلق دی، هغه د نظم. او هغې کې هغه ډېرې ښکلې خبرې کوي چې دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر، اٹھا
नशीश गराने फिरंग के एहसान सफाल हिंद से मैना او جام پیدا کر. جی بچیا ته د فطرت سره خبرې زده که جی او ته په خودي وکه خپل ځان وپېژنه جی او د بل د لاس جوړ سیس ته مه خوشحالېږه جی د خپلې خاورې نه کنډول جوړ که جی خود انحصارۍ ته لاړ شه. ډېر ښه دي. دا د ځوان ته پیغام دی او د ځوان دا پیغام چې دی بنیادي طور باندې دا د پوره امت دپاره دی. جی په دې کې د اقبال سوچ او فکر دا دی چې کله هغه د شهباز خبره کوي، هغه د باز خبره کوي، هغه د اوچتوالي خبره کوي، هغه دننه د ځوان ته دا پیغام ورکوي جی چې څنګه ځوان شهباز دی. په دې کې د اقبال یو ډېر ښکلی نظم دی جی او زه به د هغې حواله ډېره خصوصي ورکړم جی ضرور. چې هغه یو بوډا باز دی او هغه د یو ځوان باز ته ښه جي نصیحت کوي ښه جي او ډېره ښکلې مکالمه ده د هغه دواړو ترمنځ. هغه مشر دی او دا کشر دی. ښه جي نه هغه ورته وایي چې ای بچیا ستا دا وزر ډېر مضبوطې دي ښه جي او ته چې وغواړې ته چې کله هوا کې الوځې نو دا شین اسمان ستا د وزرو لاندې راشي. جی او خو داسې ده بچې چې دا ځواني نوم چې دی که نه دا په خپلو وینو کې د لمبېدو نوم دی، ماشا په خپلو خولو کې د لمبېدو نوم دی او دا د محنت بنیادي څیز دی چې ته څومره ډېر محنت وکړې جی دومره به ستا د ترخه تروخ تریخ ژوند چې دی جی دا به دومره خوږېږي. جی نه دا هغه بوډا باز د دې ځوان باز ته دا مثال دی دپاره ورکوي چې دا ځوان ته دا پیغام دی جی چې بچې ته د قلم سره ته د کتاب سره جی ته د علم په ذریعه باندې خواري وکړه، جی محنت وکړه جی او داسې محنت وکړه چې ته دا ټول فکر چې دی چې هغه دا علم دا پوهه ستا وجود ته راشي جی او ته دا پوهه دا ته په عملي ژوند کې استعمال کې جی ته د ستړو نه تېر شې جی او چې څومره تجربو نه تېرېږې دومره به ته نور چې کوم دی ستا نن سختي ده جی دومره به وروسته ستا دا ژوند ښکلی کېږي. جی نو ځوان ته دا پیغام بنیادي طور باندې چې کله اقبال ورکوي لګیا دی که هغه د شهباز په صورت کې دی جی ګل لالا یو عام مونږ سورګلی ورته وایو جی جی دا زمونږ په دې علاقه کې ډېر زیات دی جی او هغه دا سورګلی چې دی دا باقاعده د یو کردار پر صورت استعمال یو کړی دی. نښه ده پوره. عروس لالا مناسب نہیں ہے مجھ سے حجاب جی کہ میں نسیم سحر کے سوا کچھ اور نہیں. جی اے د لالا ناوي ته زما نه پرده مه کوه، جی زه خو د سحر هوا یم تا ته نور ژوندون او ښایست در کومه. جی بالکل. دا ګل لالا هغه د ځوان دپاره او د مسلمان دپاره استعمال کړی دی، جی د جنریشن د ینګ جنریشن دپاره استعمال کړی دی. ډاکټر صاحب د ځوان تعلق علامه اقبال ډېر ښه انداز کې تاسو شروع کړی دی او مخکې به ځو. علامه اقبال په خپله هم یو طالب علم پاتې شوی دی، مثالي طالب علم و، په کوم انداز کې او کم خواري کم محنت کم د لوی مقام پیغام چې ځوان ته ورکوي نن د پرایمري نه واله تر پی ایچ ډي پورې میونخ جرمني پورې او دغه شان ورپسې انګلند ته چې کوم دی د قانون امتحان دپاره د دې ټولو مرحلو نه هغوی تېر شوي دي. څه احساساتو د هغه د یو سټوډنټ په حیث باندې که دا احساسات د هغه خپلو چې هغه بیا وروستو دی لګیا دی د شعرونو په ذریعه باندې نوي ځوان ته منتقل کوي؟ داسې دی چې کله اقبال نو پیدا شوی د هغه یو کوم رودات دي په هغې کې راځي چې د هغه پلار خوب لیدلی ښه جي هغه وایي چې داسې په اسمان کې یو مرغۍ الوزي او چې کوم دی راشي زما په سر کښېني. ښه جي نو هغه چې دا اقبال څو موده پس پیدا شو نو هغه په اقبال نوم کېښودی ښه جي او د اقبال مطلب هم اوچتوالی او جي بلندي ده. ماشاءالله. بیا چې کله دی د درس و تدریس دنیا ته مخ ته لاړ شي جي نو اقبال ته د مولوي میر حسن په شکل باندې ډېر ښکلی استاد جي ملاو شي. بالکل. داسې مسجد حسام الدین کې جي مختلف استادانو خپل خپل کردار ادا کړی دی. خو دې کې یو څو واقعات ډېرې اهمې دي چې هغه زموږ د ځوان کول دپاره ډېرې اهمې دي. ضرور دی چې هغه دا دی چې ګورئ جي اقبال یو ځل د هغه د مولوي میر حسن په لار روان دی جي او د هغه په لاسو کې سودا ده ښه او اقبال چې څنګه ولید نو اقبال د یو ملګري سره د هغه په دوکان ولاړ دی ښه او د هغه یوخ په بره پرته ده یوخ په ښکته ده. ښه جي خو چې مولوي میر حسن ولید نو یکدم یې رامنډې کړه جي چې رامنډه کړه نو د هغه د خپې یو پیزار بره پاتې شه ښه جي او د بله خپه کې پیزار پروت دی ښه جي او دې په منډه لاړه او د استاد نه یو سودا واخیسته او ماشاءالله. هغه یې کور ته ورسو جي چې واپس راغو نو هغه دوکاندار ملګری ورته وایي چې دا خو دومره ګرانه خبره نه وه جي تا به سپلۍ اچولې وه نو بیا به لاړ وې. جي نو اقبال ورته وایي تا ته څه پته ده چې د شاجي څه اوچتوالی او څه مقام دی د ماشاءالله. استاد څه مقام او حیثیت جي دی. اوس چې کله اقبال په 1905 کې برطانیې ته د اعلی تعلیم دپاره ځي جي نو هغه یو نظم لیکي د هغه نظم چې دی په هغې کې هغه یو دعا کوي ښه جي او هغه د خصوصا د ځوانانو دپاره ډېره اهمه ده. جي هغه وایي چې میری زبان قلم سے کسی کا دل نہ دکھے هم کوئی بھی شکوہ نہ ہو زیر آسماں مجھ کو جی
چې یا الله زما د ژبې د قلم نه چا زړه ونه دردېږي تکلیف او د اسمان نه زما چې ته ګیله په زړه کې پیدا نشي. او بیا وایي مقام هم سفروں سے ہو اس قدر آگے کہ سمجھے منزل مقصود کارواں مجھ کو. وی زما سره چې کوم ملګری دي زما دا سفر په دیو کې دومره اوچت کې خدایا چې زه یو منزل شم چې سبا قافلې راځي او ما خپل منزل غني چې زمونږ به دې مقام ته ځان رسو. اوس ګوره دا طالب علم دی روان دی او د څومره لوی سوچ دی څومره لوی ویژن دی. مولوی میر حسن حواله سره موږ خبره وکړه او هغه متعلق په دې نظم کې هغه وی چې هغه زما د پر اسمان دی دومره لوی مقام دی هغه دغه چې هغه ماته علم او پوهه راکړه. بیا تاسو خصوصا خبره کوم چې کله آرنر د اقبال استاد دی او پروفیسور آرنر د اقبال متعلق ډیره ښکلي خبرې کوي د ځوان د تاسو دغه هلې ځلې وګورئ چې اقبال هغه شاګرد دی چې د استاد نه محقق جوړي او د محقق نه محقق تر جوړي. یعنی د اقبال سټډي دومره زیات داغه د پوهه مطالعه به دومره کوله چې استاد داغه متعلق دا خبره وکړه. د دین اندازو کې چې داغه څومره زیات جوړه مطالعه او هغه سوچ او فکر څومره مخکې دا سفر چې هغه مخکې کیږي تاسو دا وګورئ چې کله هغه واپس راځي نو د فلسفي استاد په ګورنمنت کالج کې نه وي نو داغه نه خصوصا درخواست کیږي چې تاسو ګورنمنت کالج ته راشئ او د ځوانانو ته سبق وخایي. نو اقبال وکالت هم کو او داغه د پر سپیشل کلاسونه سهار کې خو شول او په عدالت کې داغه مقدمه رستو ټایم ته کې خو شي چې د سبق هم خي او سره وکالت هم کوي. یعنی یو موقع دا شو چې د ځوانانو رهنمایي هم ورته ورکا. د دین دا بیا تاسو دا وګورئ چې داغه هغه د علم او د استاد سره تړون ته وګورئ چې کله هغه ته سر خطاب ملاوي ده نو هغه گورنر جنرال هغه ته وی چې را داسې کار دې مونږ ته سر خطاب درکو. نو ورته جواب کوي چې نه زه به سر خطاب په دې شرط باندې اخلم چې که زما استاد مولوی میر حسن ته د شمس العلماء خطاب ملاو شي. ناغه هغه ورته وی چې استاد تصنیف نشته هغه څه کتاب لیک نه دی کړی. نو اقبال ورته ما ته وګوره زمانه خپل کتاب بلشته ماشاءالله. د دین اندازه لګول شي تاسو چې هغه خپل د ځوانۍ د ژوند چې دی د علم او د پوهې د لپاره سمره ستړي کړی دا هغه به د مولوی میر حسن سحر کې به مولوی میر حسن د خپل خور قبر ته دعا تتله اقبال به سحر وختي هغه ته رسیدل او داغه سره روانو په سفر کې او داغه نه زده کړه کوله ماشاءالله. د دین اندازه تاسو لګی چې هغه سمره مهنت کولو او داغه مهنت سره بیا څنګه وشو چې ډاکټر صاحب د علامه اقبال چې کومه د سټوډنټس لایف دوه خبرې تاسو ډېرې زیاتې جامع انداز کې وکړې چې یو د خپل ټیچر ډېر قدر عزت احترام یې کړی دی بلې د ځوانانو دپاره چې کوم احساسات خپل تیر شوي دي هماغه د ځوانانو د را روان وخت نسلونو لپاره اوسني نسلونو لپاره هغه باقاعده خپل ماډل او رهنمایي بیا باقاعده سره کړې ده. لکه دغه وجه وه چې علامه اقبال د ځوانانو سره ډېره زیاته مینه او د ځوانانو بیا د علامه محمد اقبال سره ډېره زیاته مینه. نن تاسو اقبالیات او د اقبال علامه اقبال کوم شعرونه چې کوم دي دا ډېر کمو خلکو ته یادېږي. دا مینه ده د ځوان چې د خپل علامه اقبال سره ده او داوی په نقش قدم باندې روان دي. علامه محمد اقبال په دې ټول شاعرۍ کې ډېر زیات پیغامات ورکړي دي د ملانې د شاهین د جوړېدو د یو ځای نه بل ځای ته تګ او د ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں د خودي لفظ ډېر زیات استعمال شوی دی. خو زموږ چې کوم نوی نسل دی که نه جی اتم के सबक हुई नहम के सबक हुई लसम के सबक हुई मुँह फोड़ते हुए इकबाल ने खुदी का पैगाम दिया دا خودي لفظ چې کوم دی د دې بنیادی مقصد څه دی جی لگا د سره چې د دې وضاحت اقبال په خپل باندې د پیام مشرق په دی باچه کې هم کړی جی اداغه بیل هم یو ډیر خپل آرټیکل دی حواله سره دی او هغه وایي چې دا خودي چې دا د دې معنی د تعین ذات حاجی د ذات تعین کول جی د خپل تشخص تعین کول د خپل ځان پیژندګلنه کول حاجی په دې کائنات کې دنه ستا مقام به حیثیت د اشرف المخلوقات څه دی جی ستا مقام په حیثیت د یو امت جی د فرد څه دی ستا په دې معاشره کې او په دې کائنات کې کردار څه دی جی د تخلیق باعث دوی مدار چې الله تعالی ته بے شمار وسایل او صلاحیتونه درکړي دي جی
ته په دې معاشره کې په دې کائنات کې خپل کردار او پیژنه. جی فرشتے روح آدم کا استقبال کرتے ہیں جو ډیر ښکلی نظم دی جی پای کې دنم دا پیغام موجود دی. خدا تعین ذات دا لفظ دی جی اقبال خپل دې لفظ استعمال کړی دی جی او هغه دا چې ته خپل ځان او پیژنه. جی ته د خپل پس منظر په بنیاد هم ځان پیژنه. په دې کائنات کې ستاسو کردار دی به حیثیت د فرد د انسان هغه هم پیژنه. جی بیا د امت په حیث هم پیژنه او د ځوان په حیث هم خپل کردار او پیژنه. جی چې کله انسان د دې عمل نه تیریږي نو هغه ته پته ولګي چې زه خو الله د ډېر لوی مقصد لپاره پیدا جی کړم جی او مقصد ډیر وسیع دی. جی د دې په مقام باندې ماته د فرشتو نه اوچت مقام راکړی جی د نورو مخلوقات نه اوچت مقام جی. دی. او بیا که چېرې موږ دا تشخص جی د خپل تهذیب په رڼا کې وکړو، جی د خپل مذهب په رڼا کې وکړو، د خپل معاشرت په رڼا کې وکړو، نو بیا دا کردار نور هم ډیر د ذمہ دارو سره شي او د پیژندګنې سره شي. د ځوان ته هم دا پیغام اقبال ورکوي چې ته خپل ځان په دې بنیاد او پیژنه چې ته الله د کوم ډیر لوی مقصد لپاره پیدا کړی او ستا مقصد چې دی هغه دا چې ته د بحیثیت د انسان د خپل کردار تعین او پیژندګنه وکړه. ډاکټر صاحب تاسو ډیر ښه انداز کې دا تشریح وکړه جی د خودی نه بعضې زمونږ ځوانان یا بعضې خلک داسې مطلب واخلي که نه جی چې د خود نوته دی نو دا د خود پسندۍ او یا د تکبر یا ذهن کې یو تکبر راځي یا غرور راځي چې زه څه شی یم که نه نو دا د هغې سره خو تعلق نه لري که نه ځکه چې بعضې خلک دې د خدای نه مطلب دا غلي چې یاره زه یم په معاشره کې زما ځان له یو مقام دی. علامه اقبال دا پیغام ورکوي چې ستا ځان له یو مقام دی او ته هغه اویل کا او چې کوم مقصد دپاره پیدا کړې تاسو دا وفرمایل. خدا خود پسندۍ ته خدا لفظ نه راځي جی داسې دی چې ژبه چې وي که نه دا موږ په مختلف مفاهیمو کې اخلو. یو لغوي معنی وي چې په لغت کې معنی لیکي، یو اصطلاحي معنی وي، بل عظیم شاعران همیشه لفظونو ته نوې معنی ورکوي جی او د اقبال خصوصیت دا دی چې د ډیرو لفظونو ته خپل نوې معنی ورکړي دي. دا خودي لفظ هم په هغه انداز کې دی چې اقبال دې ته خپل معنوي رنګونه ورکړي دي. دا د هغه روایت په بنیاد د غرور تکبر په معنو کې په لغت کې را روانو. اصطلاحاً کې بعضې خلک دا په خودي په دې انداز اقبال دې ته په خپل باندې دی چې کوم وضاحت د تعین ذات په شکل باندې کړو چې د ځان پیژندګلې په بنیاد باندې کړو دا د هغې سره تعلق لري. بل یو خبره تاسو دا وکړم چې د اقبال چې څومره شاعري ده زموږ ډیر زیات کم خلک د دې خبره نه خبر وي چې هغه اقبال به حیثیت د شاعر خو ډیر پیژني. خو تاسو ته زه حیران کنه خبر وکم چې اقبال د 1903 نه واخله تر اخیری ژوندونه پورې ډیر د نثر مضامین هم لیکلي. بیا خصوصا اقبال د ماشومانو نصاب هم جوړ کړی، د ماشومانو د سکولونو لپاره کتابونه هم لیکلي. نو اقبال د ماشوم د نفسیاتو نه ډیر خبرو، د ځوانانو د نفسیاتو نه ډیر خبرو. نو اقبال چې کوم مضامین بیا اقبال خصوصا دا خبره کوي چې ځوانانو د تاریخ خوایي چې دوی د خپل تاریخ نه خبره پاتې نشي. بیا اقبال د ټیچینګ لرنینګ کوم اکټیویټیز چې دي ډیر زیات خبرو او اقبال چې کوم نثر زما مختلف مقالې په دې راغلي چې اقبال په ټیچینګ لرنینګ پروسس باندې دومره زیات خبرو ځکه خپل استاد پاتې شوی نو هغه چې څه قسم کتابونه جوړ کړي دي او بیا هغه چې کوم مضامین لیکلي دي نو پای کې خصوصا دا پته استاد د پاره او د مشرانو د پاره دا پیغامات موجود دي تاسو به د ماشوم د سکول ټیچینګ لرنینګ پروسس څنګه کوي د لپاره او د به څنګه تاسو مخکې بوزي چې د په ذهن کې د په رویه کې د په صلاحیتونو کې اضافه کیږي او بالکل اومغه چې اقبال څنګه ځوان غوښتل غواړي نو هغه ګورې صرف د شاعرۍ په بنیاد نه دی داغه نثر د دې نړۍ زیات ډک دی داغه ډایری د دې خبرونو ډیره زیاته ډکه ده یعنی علامه محمد اقبال چې د ورکوټوالي نه چې کم ماشوم سن نفسیات دي څه دي مونږ اکثر په تنګیږو د ماشوم نفسیات مونږ نه کتلی هغه یو سغواړي مونږ ته نه بل او بیا مونږ ته نه الرجیک شو په دې باندې بیا هغه منفي رجحانات ته زموږ د ریویو په وجه سره راشي. علامه اقبال به حیثیت ټیچر مصنف محقق د ماشوم د نفسیاتو د پاره ماهرین تعلیم د پاره یو ګایډ لاین ورکړل ډیر غټ ګایډ لاین او چې کله بیا ماشوم لویږي نو بیا ورته د شاهین او د شهباز او د باز او د دې نو ورته اخلي. د علامه اقبال شاهین چې کم دی د دې منزل چې کم دی جی دا کم یو دی ځکه چې نن سبا کم ځوانانو ته د دې ضرورت دی یاره لسم پاس کوم 12 پاس کوم چرته نوکری کوم بس ژوند سټیل شي. علامه اقبال نوجوان ته په کم نظر ګوري چې د منزل د بره نه بره تګ او د څېړنه کوله دا په کار دي که نه په یو ځای باندې بس د ته یو ځای میلاو شو او په دې هلته کې سټیل شو جي لکه
اقبال چې کله خودي تصور ورکوي نو دی وایي چې ته خپل تشخص تر اخره برقرار ساتي تر اخره برقرار ساتي. د دې په وجه باندې د دا وایي چې د په دنیا کې چینج همیشه پاتې کیدونکی دی، باقی هر یو څیز ختمېدونکی دی. لہذا خپل په یو منزل بنه ودرېږي، ته به ځان ته په ژوند کې آپشنز ډېر ساتي، ته به ځان ته د یو منزل نه پس د منزل ډېر لویه زاویه مخې ته کېدی. دې په وجه باندې هغه ځوان ته دا وایي ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے. تاسو نه اندازه ولګوي. ښه دویمه دا چې هغه د فضاګانو خبره کوي، اسمان نه پس اسمان دی، د منزل نه پس منزل دی. د دې د وجه هغه وایي چې خپل ځان به محدود کړي نه. نو دا د 10 د 12 پورې دا خو داسې ده چې دا خو موږ دلته کې ځان ته واړه مقاصد ایښي دي، سټیجونه مو ایښي دي. اقبال ځوان ته دا وایي چې ته خپل ویژن وسیع کا، ته په محدودو څیزونو باندې ځان مه ودروه، تا ته خو ډېر لوی منازل پراته دي. د دې د وجې د ځوان دپاره د هغه سوچ او فکر دا دی چې خپل ځان مو محدود کړې نه. په سټریټیجیک پوینټ آف ویو سره به ته دا سټیپونه کې، خو ته به دا خپل منزل نه ګڼې، بلکې دا منزل چې دی دا ستا منزل نه دی، دا د منزل یو سټیپ دی. مخکې به ځې، ته به څېړنه کې، تذکیر کائنات به کې، د تذکیر ذات نه خبره شروع کړې ده او په تذکیر کائنات ختمې لګیا ده. او د میس کې ډېر لوی وسیع خلا ده او مختلف سټیج راځي، مشکلات راځي. بل تاسو یو ډېره ښکلې خبره وکړم، هغه خصوصا داسې ده چې کوم زموږ د جاوید نامه ده د اقبال، په هغې کې په جاوید نامه کې اقبال ځان ته یو کردار خوښ کړی دی او هغه د زندرود. دا په ایران کې یو دریاب و، زندرود به ورته وي، او هغه داسې و چې هغه به څه مزل وکړو او بیا به هغه په شګه کې ختم شو. هغه به د سمندر سره ځان نه یوځای کوو، خپل تشخص حواله سره. دا یو داسې تصور و چې اقبال کله د اسمانونو سیر کوي په جاوید نامه کې، نو په هغې کې دننه د ځان ته خپل کردار د زندرود ایښی دی. او د عالمي ادب د سیاست مختلف عظیم شخصیاتو سره ملاقاتونه کوي. پای کې مولانا روم د استاد دی او د اسمانونو سیر کوي. زه به خصوصا ځوانانو ته وایم چې دوی دا خامخا وګوري. په هغې کې دی چې کله بره ځي، په هغې کې د ملاقات د احمد شاه ابدالي سره کېږي چې هغه د هندوستان ډېر لوی بادشاه د دلی تخت هېروم چې را په یاد کړم، زه د خپلې پښتونخوا د غرو سرونه او صاحب دیوان شاعر او ډېر لوی دغه د هغه سره ملاقات کېږي، د هغه د خوشحال بابا سره ملاقات کېږي. نو په دې کې د دوی ترمنځ یو مکالمه کېږي، مکالمه ډېره اهمه ده. او هغه دا ده چې هغه ورته وایي چې یاره کوېسچن سوال دی کوي چې یاره تعلیم څنګه پکار دی، تعلیم او تربیت څنګه پکار دی، مقصد څه پکار دی، آیا میټریک پکار دی، اف ایس سی پکار ده، بی اے بی ایس سی پکار ده او که نه پی ایچ ډي، دا منازل دي که څه دي. نو هغه ډېره ښکلې خبره کړې ده. په جواب کې د هغه ته وایي چې یاره داسې کار دی چې ته د خپل ذهن کلاو کړه، په دنیا کې د تکلیف طرف ته مزه، مغرب ته په دې مه ګوره چې د هغوی کم ځوانان دي یا د هغوی کم ادارې دي، په هغې کې دننه داسې لباس اچولی شي چې هغه لباس کې بدن ښکاري، یا هغوی ټول توانایي ته ګورې چې لګیا دی هغوی د خپل میک اپ، د خپل شکل و صورت مختلف انداز سره خلکو ته دغه دپاره، یا هغوی داسې تنګ کمیسونه او لباسونه اچولی دي. ستا ولې په دې باندې نظر دی، په دې نظر مه کېږده ګوره. او د هغوی ترقي ګورې په دې بنیادونو نه ده شوي. دویمه دا ده د هغوی ترقي په دې هم نه ده شوي چې هغوی خپل ژبو ته ډېر زیات دغه ورکړی. اهمیت په خپل ځای ضروري دی، خو داسې هم نه ده چې هغه دومره اکسټریم ته پکې لاړ دي. نه، د مغرب د ترقۍ بنیاد چې دی هغه په ساینس او ټیکنالوژي کې پرمختګ دی، هغه په فنون کې پرمختګ دی. ته داسې وکړه چې د هغوی د نورو خبرو تقلید مه کوه، ته راشه ساینس او ټیکنالوژي او چې څومره فنون لطیفه دي ته په هغې کې پرمختګ وکړه، ته په هغې کې مخکې لاړ شه، ځکه چې دا ستا هنر و، دا ستا کالی و، په سونو کالو تا په دنیا راج کړی او تا سره دا څیزونه وو، میراث تا و، د هغوی سره نه و. هغوی تا ته رالل، تا نه زده کړه وکړه او نورې پکې ډیولپمنټ وکړو، مخکې لاړل. جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سپارہ. بالکل داسې ده. نه هغه داسې ده که نه چې قوت مغرب از علم و فن، از همی آتش چراغش روشن است، چې د مغرب ترقي چې ده دا په علم و فن کې ده، او دا زمونږ رڼا وه، زمونږ نه اوچته کوم مخکې بوتله. ته راوچت شه، ته په دې کې ایکسټینشن وکړه، دغه خپل تهذیب، خپل د ساینس هغه روایت ژوندی که او مخکې لاړ شه، انقلابات چینجز راوله، ساینس ټیکنالوژي مخکې بوځه چې ته تقلید کې پاتې نه شي.
ته محتاج پاتې نشي جی بلکې ته په دنیا کې په بیا کائناتو کې حکمران دننه شي. بیا او صرف حکمرانی نه جی انسانیت ته ډېر څه ورکې. ډاکټر صاحب د نن نوجوان د علامه اقبال اصل کې شاهین دی ویلې شو ورته چې دا نن کوم نوجوان ګورو په مختلف اکټیویټیز کې وي، څه بعضې منفي اکټیویټیز وي، بعضې د علامه اقبال سبق خپل کړی دی، بعضې نه یې خپل کړی، بعضې سټیل دي. د نن نوجوان ته مونږه د علامه اقبال حقیقت کې شاهین ویلی شو. په دې کې چې د یعنې دا ډېر اهم سوال دی او په دې کې دننه چې که والدین دي که هغه استادان دي که هغه ادارې دي که هغه د معاشرې د نورو شعبو سره وابسته خلک دی که ریاست دی د دې پکې ډېر بنیادي کردار جی دا بچی خو موږ ته په یو شکل کې ملاو شوی دی. جی بالکل. اوس د دغه غورښت د ده نشونما چې د دا ډېره بنیادي ده. دا ضرور ده چې اقبال په یو شعر کې وایي کوئی شعیب آئے میسر جی شبانی سے کلیمی دو قدم ہے. که د شعیب علیه السلام غونې استاد درته ملاو شه جی نو د ګډبنه د موسی جوړېدل په 2 قدمه کې دي. آسان دي. دا د معاشرې دا ټول سټیک هولډرز چې دي چې جی. څومره دي جی دا چې د ماشوم ته د ځوان ته مونږ هغه ماحول ورکو جی د ده دا ذهن د ده دا فکر مونږ استعمالو. جی استاد په خپل ځای کردار ادا کوي، نصاب په خپل ځای کردار ادا کوي، جی اداره په خپل ځای کردار ادا کوي، معاشره په خپل ځای کردار ادا کوي، جی ریاست په خپل ځای کردار ادا کوي. نو زمونږ په دې ځوان کې ډېر خصوصیات دي، جی ټیلنټ شته ورکړي. ډېر زیات ټیلنټ دی. وجه دا ده چې دا ټیم په دنیا کې تاسو وګورئ چې په کومې مقابلې کېږي جی په دنیا کې چې کوم که هغه د کھیل یعنې د لوبو میدان دی، که هغه د علم میدان دی، جی که هغه د ټیکنالوژي میدان دی، زمونږ دا ځوانان چې دي جی که هغه جنکۍ دي که هلکان دي انتهایی جی خصوصیات او ټیلنټډ په دوی کې دن موجود دي، جی ټیلنټډ دي. جی دې ته ماحول پکار دی. جی البته دا ده چې زه به ځوان کول ته دا یو پیغام ضرور ورکم او هغه دا دی چې ما مخکې هم دا خبره کړې وه جی چې دا کوم وخت دی دا د پروپیګنډا وخت دی. جی دا ټیم په دنیا کې د ځمکو باندې جنګونه نه کېږي، جی د ټینک د مشین ګن جنګونه کم شوي دي. دا دور د ټیکنالوژي دی جی او موږ تیرو میاشتو کې وکتل جی چې د کم ملک سره ټیکنالوژي مضبوطه ده هغه ملک په دنیا کې راج کوي، جی د کم ملک چې معیشت مضبوط دی هغه ملک په دنیا راج کوي. نو زه به دا خصوصا د ځوانانو ته وایم چې دوی دا ټیم د سوشل میډیا جی او د چې کوم دا انقلاب د انټرنیټ په صورت باندې راغلی دی دې کې دننه د کره او د کوټه د سم او د غلط تمیز ډیر ګران شوی دی. نو دا به خصوصا ویم چې زمونږ د ځوان د پروپیګنډې شکار نشي جی او دا ځوان د په دې سیس ځان پوهه کړي چې په دنیا کې دا ټیم د ذهنونو د بدلون دپاره جی د ټیکنالوژي ډېر لوی استعمال کېږي لګیا دی. جی موږ ته په دې باندې زیات کال کول پکار دي چې کم څیزونه متعین شوي دي هغه د صدو راسې ډېر ښکلي را روان دي هغې باندې نن ساین آف انټاروګیشن کوېسچن پې ودرېږي صرف دې دپاره دا سوال خلک جوړوي چې د دې ماشوم دا ذهن غلط کول غواړي. په خپل ځای باندې سوال اهم دی، سوال بندول نه دی پکار، جواب اهم پکار دی، خدا ضرور کول پکار دی. چې کومه پراپګنډي کیږي نو دوی اول مطالعه ضرور کوي، دوی د پوهه ضرور اخلي، دوی د موقف د بل هم اوري، د دې په ذریعہ باندې چې دا باشم دا بچی چې دی دا د پراپګنډي شکار نشي. هغه وجه دا ده چې دا ځوان کده د صلاحیتونه په خزه کې استعمال شول نو دا به د وطن د پاره د کور د پاره د رضات د پاره د وطن د پاره ښه نتیجه راوړي. او کدا صلاحیتونه الله دې نه کی په غلط انداز سره غلط لاسونو تزي نو تاسو یې کېږي لګیا دی او دا د ریاست د دې قوم خلاف به استعماليږي. دا ډېر ښکلي خبره امام ابو حنیفه رحمه الله یو ځل داسې وشه چې یو ځوان او هغه په د گاوند کې او هغه ډېر خسته هغه به نشه کوله ناغه یو شعر ویل ډېر ښکلی شعر چې هغه ښکلی ځوان دې روک تا هغه ښکلی ځوان روکو چې سخت وخت کې د وطن د پاره ډالو هغه ځوان نشي ته دا خبره کوي. نو هغه چې دا شعر واورېد نو ډېر زیات متاثره شه. څه موده پس هغه ونیوې شه بیا دې لړو نو امام ابو حنیفه ضمانت ته لړو ضمانت ته لاړو نو هغه ټول خلک حیران شول چې امام ابو حنیفه دې ضمانت ته څنګه راغلی دی. ناغه غزوان وزه ضمانت د دې ځوان کوم ناغه ځوان چې راووته ناغه ځوان تی بچي ماته ورک نه کی ماته روکېدو ته پرې نه خو دی. هغه ځوان پوه شي چې زما د صلاحیتونه مناسب د خزې د لپاره استعمالول غواړي. زما خیال دا چې موږ ته په دې زیات کول پکار دي. زموږ په دې ځوانانو کې ډېر زیات ټیلنټ دی او دنیا منلې ده چې د دوی د وسایل ذهني وسایل د جسمانی وسایل دا که موږ د ښه کار دپاره استعمال کړو دا بهترین دی. ډاکټر صاحب د نوجوان کردار د علامه اقبال په نظر کې
دې خبره وشو ماغه خبره چې زمونږ د پروګرام وخت محدودي دا معذرت غواړم په دې سره او ډېر ښایسته عنوان دی او نوجوانانو ته ورکې ډېره فایده کېږي او تاسو ډېر علمي او تحقیقانه بیان وکړي تاسو ماشاءالله د درس و تدریس سره تعلق لري او په کالج لیول باندې تاسو ټیچینګ کوئ د سکول ماحول سکول کې خو ماشوم پی کی پرایمري کې ډېر پی کی بیا نه هم لسم پورې پی کی چې تللی راتلی نه شي لږ شانتې د نه هم لسم هلکان لږ شانتې بعد اوقات کې توجه پې پوره ورنه کړی شي نو لږ شانتې بېګار ته بیا لاړ شي د دې ذمواري په معاشره په استاذ په موږ ټولو باندې کېدی شي تاسو ته کالج ته راځي د کالج لیول ځوانان تاسو نن سبا په کم حالت کې ګورئ چې د دوی ذهن پازیټیو یا نیگیټیو طرف ته ډېر متوجه دی علم طرف ته دی که تخریبي کارونو ته دی د دوی د مل سره د جذبې دی سره د وطن د جذبې دغه شان د دین د جذبې او د دوی د په معاشره کې یو پازیټیو کردار ادا کول دي په کم نظر ورته نن سبا د کالج لیول او د یونیورسټۍ لیول سټوډنټ ته ګورئ لکه داسې د چې سمودا بلکې د دې چې کله نه دا د 9/11 واقعیات شوي دي دنیا ډېره بدله شوې ده بیا د 9/11 نه پس خصوصا چې کله په انډرایډ ټیکنالوژي رااله او د انډرایډ ټیکنالوژي موبایل راتګ نه پس بیا د کووډ دا منزل رالو په دې کې دننه د معاشري بنیادي طور باندې د ډېر لوی چینج نه تېرېږي لګیا بیا دویم دې کې د تعلیم سره دا په درې بنیادي دغو باندې دې درې اړخونه دي یو اړخ د دې د علم اړخ دی د دې سره تړلی دی د رویې اړخ دی او درېیم د دې د صلاحیتونو او د مهارتونو اړخ دی مونږ دا ټیم لګیا یو او زمونږ زیات تر کم توجه چې دا هغه د کتاب او د امتحان او د ریزلټ کارت او د نمبرو د دې گیم په صورت باندې ده او زمونږ ټول وسایل چې دا په دې استعمالېږي لګیا دي اوس د دې سره بالکل د رویې د کردار سازي یو عنصر دی چې هغه د دې نصاب یو ډېر اهم عنصر دی خو موږ په هغې باندې زموږ پوره نظام اسسمنټ چې دی هغه د هغې احاطه نه کوي درېیمه خبره دا ده چې موږ لګیا یو دا 21 د 21مه پیړۍ چې دا د صلاحیتونو ده په دنیا کې دا ټایم په مهارتونو په سکلز باندې کار کېږي لګیا دی مونږ عمومي طور باندې دا یو اړخ ډېر رانیولی دی او دا دوه اړخونه زموږ نه ډېر کمزوري پاتې کېږي لګیا دی زموږ استاد زموږ نصاب زموږ ادارې دوی ته په کار داري چې دوی ته په رویو باندې او په صلاحیتونو خصوصا په دې ډېر زیات کردار کار پکار دی هغې وجه دا ده چې قومونه چې اوچتېږي د دې درې واړو د دې باهمي رب نه اوچتېږي لګیا دی نو دا چې دا ټایم مونږ کوم صرف او صرف مونږ ملازمین پیدا کوو دا یو ډېر عجیبه سوال دی او هغه هم دا ده چې په دنیا کې د پرایویټایزیشن دور شروع دی په دنیا کې ادارې هم بدلیږي لګیا دی په دنیا کې د اکانومي رنګونه هم بدلیږي لګیا دی نو موږ ته په کار دا دی چې موږ د خپل ځوان ډېر سکلفل کړو او اهمه خبره دا ده چې د نصاب د کتاب د ادارو چې کوم عمومي سرګرمیانې دي هغه د درې واړو مقاصدو ته یوځای شي چې موږ کوم بچي د کالج دي د یونیورسټیانو دي چې هغوی کې دننه انتهایي ښه کردار هم د هغوی ښکلی مخې ته راځي علمي لحاظ سره هغه ډېر مخکې وي او خصوصا صلاحیتونه په هغوی کې شته دا صلاحیتونه د علم په بنیاد دوی کې دننه چې څومره زیات د دې وده وشي نو دا به د دې ملک د دې فرد هم او د دې ملک په دغه کې چې کوم دی په ترقۍ کې او په مستقبل کې ډېر لوی کردار ادا کوي صحیح دی ډاکټر صاحب د پروګرام په اخره کې ځوان ګل ته په یو دوه جملو کې جامع انداز کې یو پیغام ورکول دي د مثبت ښایسته انسان جوړېدو لپاره چونکې دا پروګرام د اقبال په حوالې سره وشو نو زه به خصوصا د اقبال د هغه یو نظم دی مسجد قرطبه او هغه ډېر ښکلی نظم دی او زه به ځوانانو ته وایم چې دا نظم بار بار وګوري په هغې کې د درې شعرونو په بنیاد به زه دا پیغام هغه په هغه ژبه ورکوم یو خو هغه ډېر ښکلی شعر وایي چې رنگ ہو یا خشت سنگ حرف ہو یا صوت چنگ معجزه فن کی ہے خون جگر سے نمود چې که مصوری ده سنگ تراشی ده شعر سازی ده نغمه ده او که دنیا هر یو فن دی او دا فنون د دې 21مې پیړۍ فنون په دې کې شامل کوي که هر یو فن دی که ته په دې فن کې انتها ته رسېدل غواړې عروج ته رسېدل غواړې او د دې په ذریعه باندې ته خپل نوم او کار مخکې بوتل غواړو نو د هغې دپاره یو لار ده محنت وکړه محنت وکړه محنت وکړه او انتهایي محنت وکړه
او د دې نظم اخري 2 شعرونه ډېر ښه دي. هغه وی صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم کرتی ہے جو ہر زماں اپنے عمل کا حساب. جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی روح امم کی حیات کشمکش انقلاب. چې په کوم ژوند کې چینج نه ستا نننۍ ورځ د پرون نه ښکلې نه وه او ستا سبانۍ ورځ د نن نه ښکلې نه ده. د دې مثال داسې دی چې دا ته ترقي نه کوې، ته د یو داسې ژوند تیری چې هغه ژوندی نه دی، مرده ژوند دی. روح عموم کی حیات کشمکش انقلاب. د قومونو تقدیر په دې کې دی چې هغوی تبدیلی راولي، چینج راولي او پازیټیو مثبت انداز سره مخکې ځي. او صورت شمشیر ہے دست قضا میں و قوم، د وخت په لاس کې د هغه قوم مثال د تورې دی چې کوم قوم لمحه په لمحه خپل احتساب کوي، د خپل کردار، د خپل تعلیم، د خپل ژوند، د خپل عمل احتساب کوي، هغه قومونه په ترقۍ باندې ځي. او چې څوک خپل احتساب نه کوي نو بیا هغه قومونه د زوال طرف ته ځي. ماشاءالله ډاکټر صاحب تاسو ډیره مننه. تاسو نن افغان ټي وي پروګرام د رڼا سفر کې نشست شو او خصوصا د نوجوان په کردار باندې، او مونږ نن فوکس کړل د علامه اقبال په نظر کې چې د نوجوان کم کردار دی، هماغه کردار کم چې مونږ ته دین ښودلی دی. علامه اقبال په خپلو پیغاماتو کې نوجوان ته دا پیغام ورکړی دی. الله دې وکړي چې زمونږ نوجوان نن چې کم لیول باندې دی چې د خپل دین، د خپل ملک، د خپل ولس بهترین انداز کې خدمت وکړي او یو بهترین انسان جوړ شي. ډاکټر هم جوړ شي، انجینیر هم جوړ شي، ساینسدان هم جوړ شي، خو چې یو بهترین مسلمان او بهترین انسان جوړ شي د ولس لپاره. تاسو ډیره مننه. انشاءالله که ژوند وي یو ځل به بیا د نوي موضوع سره تاسو په خدمت کې حاضرېږو. د وخت راکولو ډیره مننه. تاسو ډیره مننه. جزاک الله. جګرانو کتونکو، د ډاکټر ابرار خټک صاحب خصوصا د نوجوان په کردار باندې د علامه اقبال په نظر کې چې کم نوجوان دی، کم شاهین دی، په هغې باندې خبره وکړه. ضرورت د دې خبره دی چې نوجوان کې ډېر زیات ټیلنټ دی. د مور پلار ذمواري، د ادارو ذمواري، د حکومت ذمواري سره سره د ولس ذمواري، د هر وګړي ذمواري د ذمہدار چې نوجوان ته خصوصي توجه ورکړی شي. دوی کې ډېر ټیلنټ دی، دوی کې ډېر صلاحیتونه دي. زمونږ بس کمی دا دی چې مونږ په دوی باندې اعتماد نه کوو. مور پلار له پکار دی چې بچي خپل نوجوان نسل، خپل لکام بچي څومره استادانو له پکار دي دوی ځان ته یو ځای کړي، د دوی اعتماد خپل کړي. دوی کې چې کم ټیلنټ دی، کم صلاحیتونه دي، هر لحاظ سره چې دي چې هغه را برسره کولو دپاره په دوی باندې د دوی په سر باندې لاس کړي چې دا زمونږ بهترین سرمایه ده. زمونږ د دین حفاظت، زمونږ د ملک حفاظت، زمونږ د علم حفاظت، زمونږ د علمي میراث حفاظت، زمونږ د خاورې حفاظت، زمونږ د کلتور حفاظت د دې ځوانانو په ذریعه کېدی شي. الله تعالی دې وکړي چې زمونږ ځوانان همدغه شان دي، د هغه نظریو مطابق چې کوم زمونږ دین مونږ ته ښودلی دی او د علامه اقبال په تعلیماتو کې چې کوم نوجوان شاهین دی، چې کوم کوالټیانې، کوم خصوصیات په شاهین کې دي که نه، چې هغه کوالټیانې، هغه خصوصیات زمونږ په دې نوجوان نسل کې شامل دي. خو دا زمونږ ذمواري ده چې مونږ دا راز برسېره کړو او زمونږ د معاشره د دې ځوانانو په وجه سره هر لحاظ سره ترقي وکړي. ډیره مننه ستاسو. د یو نوي موضوع سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. د الله په امان.